بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د رب ذوال جلال چې ډېر زیات بخونکی او مهربانه دی. قدرمندو کتونکو، تاسو ګورئ 400 د کے پی کے نیوز، او زه یم ستاسو ورور اسدالله جانی. قدرمندو کتونکو، پروګرامونه تاسو زما ګورئ. نن مې کوشش کړی دی چې د 400 او د صدریاب او د رزړو سیل در باندې وکړم، نو چرته به ځای نه راځئ د 400 د کے پی کے نیوز سره به اوسئ. السلام عليكم. ¿Quién es?
السلام علیکم یہ چرسد رجل کا مشہور موٹا چاول ہے پہلے یہ ہم شادی بیاہ میں یہ پکاتے تھے لوگ اب یہ بازار میں بھی ملتا ہے اور دور دراز سے لوگ آتے ہیں ادھر اور یہ چاول لیتے ہیں ہم سے یہ بہت مشہور چاول ہے رجل چرسد کا زیب اینڈ سنگس کا هذا كيلو نور هذا ولا؟ ما شاء الله.